بلوچستان کې د پاکستانی پاوز چورلکه لشپګو افسرانو سره ندرکه شوې ده. سلام، زمونږ یوټیوب چینل ته په خیر راغلاست. د لا ډیرو معلوماتو لپاره زمونږ یوټیوب چینل لسره سبسکرایب کړئ. د پاکستان پوځ وایي یو نظامی هلیکوپټر یې د بلوچستان په غرونو سیمو کې ندرکه شوې او د پلټنې عملیات یې پیل شوي دي. دوی ویلي په دې چورلکه کې د کویټي د قلو اردو د قمندان په ګډون شپږ مهم پوځیان سپاره وو چې کراچۍ ته د ستنېدو پر مهال ندرکه شوې ده. ویل کېږي دا چورلکه له سیلاب ځپلو سره د مرستې د چارو ګټې په موخه بلوچستان ته تللې وه چې له تیرو څو ساعتو را په دې خوا په غرونو سیمو کې ندرکه شوې ده. د بلوچستان د پولیسو مشر پرویز عمراني د ورکې شوې چورلکې د پلټنې په اړه ویلي چې پولیسو د چورلکې د موندلو هڅې کوي، خو په وینا یې چې چورلکه په غرونو سیمو کې ندرکه شوې ده د پلټنې عملیات له ستونزو سره مخ شوي دي. په ورته وخت کې د پاکستان لومړی وزیر شهباز شریف پر خپل ټویټر د دې پوځي چورلکې د ندرکېدو له امله خواشیني څرګنده کړې ده. له پولیسو یې غوښتلي چې ژغورنې په عملیاتو کې یې پوره مرسته وکړي. دا په داسې حال کې چې د بلوچستان ایالات په یو شمېر سیمو کې د وروستیو بارانونو له امله راوتلي سیلابونه تر 140 زیات کسان مړه کړي او سلګونه نور یې ټپیان کړي دي. دا اوس زموږ د دې وخت خبرونه. تر بیا خیر چاره.